د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن د ګل یاد شنبه په ورځ د نړیواله مذهبي ازادۍ په اړه کلیز رپورټ وړاندې کړ او اندېښنه یې څرګنده کړه چې امیرانه حکومتونو په 2020 کال کې مسلسل د بنیادی حقونو خلاف ورزي کړې ده. Governments in many parts of the world continue to target religious minorities. د نړۍ په ډیری برخو کې حکومتونه د مختلفو طریقو نه کار اخلي او مذهبي اقلیتونه یا لګکی په نخه کوي. په دې کې تشدد وخل ټکول غیر قانوني څارنې او د بیا تعلیم تش په نوم کمپونو کې ساتل شامل دي. بلینکن چین ته اشاره وکړه چې د سینکیانګ په سیمه کې د یوغر مسلمانانو نسل وجنه او د انسانیت پر وړاندې جرمونه ترسره کوي. د نړیوالې مذهبي ازادۍ سفیر رشاد حسین هم د دغې خبرې تایید وکړ. The People's Republic of China. عوامي جمهوریت چین د ویغر مسلمانانو اکثریت ونیول، بندیان یې کړل او د بیا زده کړو په نامه یې کمپونو ته بوتلل. چین نړیواله غندنه رد کړې او ویلي دي چې دا حراستي لوی کمپونه د کار او د قصب زده کړو کولو مرکزونه دي. مګر د نړیواله مذهبي ازادۍ په اړه د امریکا دوه اړخیزه کمیشن وایي چې دا کمپونه حراستي کمپونه دي. دا نظر چې کمیشن یې په دې حق لري او د امریکا کانګرس هم شریک کړي. لازمي د بیا زده کړې کمپونه بالکل بې ضرره ښکاري، نو دوی یعنی چینایي چارواکي دا اصطلاح د یوویشتمې پیړۍ کې پرې نسل وژنه جایزوي او په جدید دور کې د صنعتي کچې په اصطلاح کې یې استعمالوي. لکه څنګه چې موږ خبرې کوو، هم په دې وخت کې له 2.5 تر د 3 میلیونه یوغر مسلمانان اوس هم په حراستي مرکزونو کې کړمونه تیریږي. دا کیمپونه حراستي کیمپونه دي. دا د امریکې د کانګرس په دې اړه احساس دی. ایران، روس، میانمار کې پوځي رژیم او په افغانستان کې طالبان هم د سرغړونو لپاره یاد شوي دي. په ورته وخت کې د بهرنیو چارو وزیر رپورټ وایي چې د نړۍ په ځینو برخو کې رښتینی پرمختګونه شوي، لکه د مرکزی افریقا په جمهوریت کې چېرې چې د هیواد ځانګړي کریمینل کورټ یا عدالت د ملکي خلکو په وړاندې د مذهب په بنیاد جوړ مقدماتو اوریدنه کوي. نصرالله خان، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگټن.